गर्मे द मौसम रंगारंग मेवे पर बाजारों की डेरी दी हो बई ये डेरे लुड़ दी अम द मेवो बाचा हम द सिंध और पंजाब हडेर दे और ध्वनि मुसावना द्रे सौ रुपए पोरे केलो खरसी गी यो पड़ी जहांगीर खान वाई चे खरसी डेर कम दे کارونو لے خراشیم دی خبزدار چھ بس کل ڈیرو کل لگا لگا دی بیماری دا وجہ دا کارونو دا غشیو دی پیش وی آو ام کم خرچ خرچ لے کم دی پیش وی لگے خرچ کم شوی دی نو بس یار غریبی دا پیسے چا سر نشتا دا گرمی پا درجہ حرارت کے اضافے سرا دا اندوانے طلب او استعمال زیاد شوی دی چھ نرخ ہے دا سوچ او دا بازار پا حساب کتاب اپوٹا دے پا کم نرخ خرسی گی دا اندوانو یو بیوپاری جان پرویز وائی دا اندوانے راجی دا پنجاب نا دا یو گاڑی تقریباً 50,000 روپے کری دا نوائی چکم دلتا خرسو دا سورا چی ولار دی طول مزدور کار دی لومی نے خواہی گرمی دا منی کارو دی نشتا دا سورا چی راغلی 75% نور کارو نا راغلی دی پروٹ وائن دی خو مجبوری دا سو کی شیرہ بچولا لشلو پو دا پواج راغلی دی دا نوائی من دی دا ورکو پا 30 پا 25 پا 40 پا 50 پا 100 مازیگاری بیا خرسی کی دری سالور سوے گٹلی وی یا 2,000 تاوان کری وی تاوانی 2,000 دی گٹے در 300 روپے وی روجہ کے گران خرسی دا اس ارزان خرسی گی ولی دیکھو امون گران دی دا نور سیزون کیلا وغیرہ سو شٹو گران دی او امون چکم دی موجودہ اندوانہ موجودہ وقت کی ارزان دا دا زیادہ تر سونه خلا ولار دی دا ام دی لپارا شیرہ زلی سو روپے ارزان والا مال شلی بے مخام گٹی حنیف اللہ دا میں وہ کار کوی وائی چ باقی میوے گران دی او خلق اندوانہ ڈیر اخلی یو اندوانہ ارزان دا خٹکے مردان دی خلی گزارا کیا او اکیلا خگرانا دا ام چه دینو خگران دی خرسی گی دلتی خطکیم خرسی گی ام هم خرسی گی اندوانم خرسی گی کو اندوانا جا تا خرسی گی پدی چردانا دا منصف چی دیاری مار دی وای پا دیاری که صرف اندوانا خوڑی شی چی پا گرمی که یخ تاثیر خوور کبی دی دینو که اندوانا خورم دا یخ رو گرمی دا گرمی رو جی امون اونا گرم دی اردانی با دی وقتی پا عوامو باندی رحمت دی چی اندوانا پا دے گرمے کی پا ارزان نبایا خرسی گی ملک وقاص خان وائس آف امریکہ ڈی ون نیوز 4 صدا